بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زمونگا نننه ٹاپک پا the 5th grade the maths کی HCF ستا ہوئے لکی گی HCF ہوئے لکی گی highest common فیکٹر تا د دې وضاحت په مونږه ساده سی وکړو. اول به مونږ وپیژنو چې فیکټر څه ته ویل کیږي. فیکټر ویل کیږي all numbers divides another number evenly with no remainder. یو نمبر چې مونږه کله ډیوایډ کوو په نورو نمبرز باندې، نو یو خبره به زموږ سره دا مونږ یاد ساتو چې هر نمبر مونږ ډیوایډ کوو نو دی به په 1 او په خپل ځان باندې پوره ډیوایډ کیږي. لکه زموږ سره مثال په تور 6 دی، نو 6 په 1 باندې پوره ډیوایډ کیږي، دغه شانته د په 2 باندې پوره ډیوایډ کیږي، په 3 پوره ډیوایډ کیږي او په خپل ځان یعنی په 6 باندې پوره ډیوایډ کیږي. نو دا 1 2 3 او 6 دا زموږ سره د دې فیکټرز شول، هغه نمبرز په کمی باندې چې دی پوره تقسیمیږي او باقی ته څه ناراضي ریمایندر پکې ناراضي. بیا راځو کامن لا. د 6 سره مونږه یو بل کمپیریزن اخلو. 8 مونږ راوغوستو او هغه یو کتل all same factors among 2 or more numbers. دا دوه هم کېدی شي ډېر هم کېدی شي. فلحال مونږ راوغوستو 6 سره یو 8 او 8 مونږ ډیوایډ کو د په 1 پوره ډیوایډ کیږي، په 2 پوره ډیوایډ کیږي، دا شان دی په 4 پوره ډیوایډ کیږي او په خپل ځان یعنی 8 باندې پوره ډیوایډ کیږي. اوس په دې کې مونږ وګورو په 6 په فیکټرز کې 1 شته، دا شان تر 8 په فیکټرز کې هم 1 موجود دی. بیا د 6 په فیکټرز کې 2 موجود دی او د 8 په فیکټرز کې هم 2 موجود دی. بیا وګورو 3 د 6 په فیکټر کې شته خو د 8 په فیکټرز کې نشته، او 6 د 6 په فیکټرز کې شته د 8 په فیکټرز کې نشته، او 8 د 8 په فیکټرز کې شته خو د 6 په فیکټرز کې نشته. نو زموږ سره په دې کې صرف 2 فیکټرز رالل چې هغه یو شانتي دي، یو 1 دی او هغه خو مونږ وویل مخکې چې دی به د ټولو کې کامني. د 1 نه علاوه زموږ سره بل دی 2 د 6 فیکټر هم دی او د 8 فیکټر هم دی. اوس زموږ درېمې خبرې له راځو چې highest. نو highest به صحیح having more value than other all common factors among 2 or more numbers. زموږ سره چې څومره فیکټرز رالل په دې کې چې کم کامني، په کامن کې د ټولو نه غټې ویلیو والا یعنې ټولو نه غټ انسه چې کوم راشي غټ نمبر راشي هغه به زموږ سره څه شي د دې دواڼو یا د دوو نه زیاتو نمبر HCF یعنې په ټولو کې په ټولو فیکټرز کې کامن او په کامن کې د ټولو نه غټ ویلیو والا انسا به زمونږه HCF وي. نو مونږ وپېژندو چې هایست کامن فیکټر څه ته ویل کېږي. راځئ چې دا په یو مثال باندې واضح کړو. د HCF معلومول لپاره مونږه اول راواغستو 24. د 24 فیکټر به معلومو. 24 په فیکټر کې یو 1 دی، بیا 2 دی، بیا 3 دی زموږ سره. دغه شانتې 24 په 4 باندې پوره ډیوایډ کیږي، په 6 پوره ډیوایډ کیږي، په 8 پوره ډیوایډ کیږي، په 12 باندې پوره ډیوایډ کیږي او په خپل ځان یعنی 24 باندې پوره ډیوایډ کیږي. دا به موږ ځان سره د یو لیست په شکل کې ولیکو 1 2 3 4 6 8 12 او 24. دې سره مونږ یو بل نمبر راخلو 12 او د 12 فیکټر معلومو چې دې په څه باندې پوره ډیوایډ کیږي. نو د 12 په فیکټر کې اولنې زموږ سره 1 دی، بیا 2 دی، بیا 3 دی، دغه شانتې 4 دی، 6 دی او د 12 خپل ځان یعنی 12 دی. دا به مونږ په یو لیست کې ولیکو ځان سره 1 2 3 4 6 او 12. زموږ سره د 24 او د 12 فیکټرز رالل هغه داسې دي د 24 1 2 3 4 6 8 12 او 24 او د 12 رالل 1 2 3 4 6 او 12. اوس په دې کې ګورو چې کامن پکې څه دي. زموږ سره په دې کې کامن دي 1 2, 3, 4, 6 أو 12. 8 أو 24 سيبدأ 24 فاكتورز دي أو پر 12 کی نشتا. وس پدې کې منګو ګورو 1 کامن دی دا به هر چای 2 3 4 6 دا هم دی خو د دې ټولو نه غټ پکې کم یو دی زموږ سره دی 12 د دې باقي ټولو نمبرز نه زیات ویلو لري او دوانو کې مشترک دی نو زموږ سره HCF یعنی highest common factors کې common او په common کې د ټولو نه highest value والا 12 دی.